السلام علیکم زما د لالونو ګرانو کتونکو عزتمندو لیدونکو راغلی صحبت او صحبت چې په مقصد باندې راغلی وو نو هغه دا ده چې ملک گجو خان چې د یوسفزو د پښتنو یو ډیر لوی اتل قومي اتل تیر شوی دی زه د هغې مزار ته نو ډاکټر شیرین صاحب په برکت باندې دغه تاریخي ځایونه تاسو ته مونږ ښایو څنګه چې د سخی ارسلا خان پاک له مونږ پروګرام وکړو تاسو خوښ کړو ډاکټر صاحب دا راته ووایو چې دې وخت کې مونږ کوم ځای کې یو او د گجو خان بابا مزار ته چې ځو څونه فاصله به وي اول سلام دې خپلو کتونکو ته وکړئ د ټولو نه اول خو زه اورېدونکو ته ډېر ډېر سلامونه وایم جی او امید دی چې زمونږ دا کاوشونه چې کوم تاسو دا منډې کوی زه خو په خپل ځای یم نو دا به د دوی خوښ شي مونږ فلحال جی شاه منصور ټاؤنشیپ کې یو شاه منصور خو ځان له د یوسفزو یو ډېر لوی سړی تیر شوی دی او مونږ چې اوس کوم دغې ته به ځو نو دغه گجو خان بابا دغه د 4.5 کیلومیتره روډ ورته جوړ دی ډېر نږدې ده او ډېر ښکلی مزار پرې جوړ دی لویه مقبره ده اوس پرې ووینئ ګرانو اورېدونکو ته به یې وموښیو ډېره مننه ډاکټر صاحب نو راځئ ملګرو چې تاسو باندې د گجو خان بابا د مزار چې کومه لار ده هغه به هم درته تر سرحده پورې ښیو او بیا به ځو د گجو خان بابا مزار ته د گجو خان د تورې شړنګ شو د سکندر لخکرې دړې وړې شوینه گجو خان بیا خولۍ کږه کړه په دشمنانو به بیا جوړ کی تا تارونه اے گجو خان د قرا زویا تا د مغل د غرور مات کړو سنگرونه ملګرو څنګه چې تاسو ته پلار باندې مونږ وویل چې د گجو خان بابا مزار ته ځو نو دغه مزار ته رسیدو ورزو دننه تاسو باندې د مزار او ورسره چې نور کوم خسته خسته ځایونه دي د هغې سیل کوو نو راځئ راسه د پښتونخوا بانی گجو خان ترزن افغان سردار د پښتونخوا پخوانی حکمران گجو خان په کال 1490 کې د کابل په پښتنه خوره د نوموړي سردار د هندوستان د افغان شهنشاه سکندر لودی وزیر ملک بیزاد سدوزی د نوسی ملک قرا خان په کور کې وزیږېدو په دغه کال مغل الغ بیګ د لاسا اووه سوه یوسفزي ملکانو د تاریخي قتل عام نه پس گجو خان د مور په غېږ کې د ملک احمد په قیادت کې د کابل نه اشنغر ته کډه وکړه زلمی خان گجو په کال 1515 کې جنگ سواد کې ډیره مړه نخکاره کړه او د یو ترزن او بادر زلمی په حیث افغانانو کې ښکاره شو په کال 1520 کې تاریخي جنگی کاټلنګ کې د سلحکر په حیث په میدان بریالی شو د هغه جنگ او په نتیجه کې پښتونخوا په نوم یو آزاد خپل اختیار ملک په وجود کې راغی د ملک احمد د وفات نه پس په 1523 کې خان گجو د پښتونخوا حکمران وټاکلې شو د دوی په مشرۍ کې د پښتونخوا حدونه د ننګرهار نه تر جیرم پورې پراخه کړې شو د پښتونخوا ټول افغان او غیر افغان قبیلو خان گجو خپل حکمران او سردار تسلیم کړ د گجو خان په مشرۍ کې د پښتونخوا لخکر په 2,00,000 سرتیرو مشتمل و د کال 1540 پورې گجو خان د پنجاب یو ویړه علاقه تر پنډیګې پورې په پښتونخوا کې شامل کړ 1550 کې گجو خان د مغل باجګزار اوریاخیلو باندې حمله وکړه او د شیخ تپور په مقام یو تاریخي مبارزه کې اوریاخیلو ته عبرتناکه ماتې ورکړه او په پېښور بریالی شو او پېښور په پښتونخوا کې شامل شو تر جیلم پورې سیمه یې قبضه کړه چې ګکړ حکمران سلطان ادم ماتې تسلیم کړه او د خان گجو په وړاندې حاضر شو په معافي غوښتلو تاوانی جنگ ادا کولو او د کلیز خراج منلو باندې معاف شو په کال 1553 کې مغل بادشاه همایون د کابل له اړخه په پېښور حمله وکړه او په کلا بالایسار قابض شو خان گجو د 150,000 لخکر سره په مغلو جوابي حمله وکړه
او مغل د ماتي سره مخ شو او کلا بالایسار کې محصور شو. مغل همایون په دغه وخت کې خیبر کې وو، خو ولې د خانګجو د مقابلې په ځای کابل ته وتښتېد او مغل جرنیل سکندر ازبکې د خانګجو په رحم کرم پرېښود. د تاواني جنگ په ادا کولو معافي غوښتلو خانګجو سکندر ازبک ته په سلامتیا سره د کلا بالایسار نه د وتلو اجازت ورکړه. خانګجو یو بهادر او قابل حکمرانو، د دې په دور کې پښتونخوا بې مثله پرمختګ کړی و. دوی د اباسین نه تر هندوراج پورې جرنیلي سړک جوړ کړی و، حفاظتي څوکۍ په مختلفو علاقو کې باراني ډیمونه د اوبخور دپاره جوړ کړل، تجارتي منډهۍ بازارونه احساس کړل، د بیت المال یو قوي اداره جوړه کړه، خیراتي اسپتالونه یو مضبوط عدالتي نظام هم ساس کو. خانګجو تر 15 کالو پورې مثالی حکمرانۍ نه پس په کال 1515 کې دا ترزن سرلخکر او حکمران په سوابه کې د چتا په مقام په حق ورسېدو په ګوري نورشه. د ګجو خان د مرګ اواز شو، د ونو پاڼې خوځېدې ویرې کونه. په کال 2011 کې د یوسفزئی قام ستر مشر ښاغلي سینیټر محمد اعظم خان هوتی مندن کمالزئی چې د پښتونخوا د وزیر اعلی امیر ایدر خان هوتی والد محترمو د خانګجو پریوتی او په دربو کې پټ قبر په دې دشته سیرا کې رابرسیره کو، او د صوبایي حکومت په مرسته د 9 کروڑ روپو په لګښت د لوی خان د شان مطابق دا زړه راښکونکې مقبره چې ثانی نه لري جوړه کړه. مانو په مقصدی مقصدی ها جی ها دلته کې زه څوکیدار یم ها د لوی خان ابو بس دلته کې خدمت کوم ها د صفایانی مو سره کو دی دلته کې دلته څوک سره ډیوټي کوي د جې مونږ وکړه سره ډیوټي کو ها او د صفایانی کو دا مالیتو بو سره کو ها ستاسو دا سرکاری نوکری ده؟ او جی بس مو خدا عبدالولی خان یونیورسٹی ملازمان جوړی ها دا زیری سره انچار اچتی ها جګجو خان بابا ژوندې وو د پښتنو په اجرو بلو مشالونه